ماتیو کا سرنگ کړلو ول زمون علاقہ کې مولا مرشوی دی او داغه د قبر نو خوشبو زی او خلق داغه قبر ته روان دي سوق ول جنت زیری ور کوي او سوق ور زی داغه د قبر نه خاور راخلی او جړاګانی کوي نو ما ورته ول کچر د دجال ووتلو نو ډیر زر چې د انسانان ډیر زر دوک کیو استاد شیخ عالم پیر سے بغوری او که محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او داغه ملګری صحابه کرام غوری دیو هم د ضرور دا خبره تاسو سما وروري غوری غ عزت ډیر کو د ځان نه زیات عزت کومه خو یو سو خبره تاسو وکړي مطلب دا چې کرامت د اولیاء او نشته صحیح شو او کوشتا نو هغه به ناغوز بالله د نبی نه چوتیږي بس دا دو خبرو کې ستاسو دا خبره راټولېږي چې ټوله خبره تاو راتاو کی جناب زبر دا خبرو کوم آیا قران کې شته کرامت کو نه صحابو نه ثابت دی او کو نه نو زبر صرف دا یو خبره تاسو ته کوم اول خبره دا کوم ډېر ملګری وي نو ویډیو ناراضي دا چې کوم مولانا اختر علی په دې اردو کې کوم لیکل دي دا زمان نه وي پیج دی ځان سره دا فالو کې مشورتیا نه غواړم چې ښه ماشاءالله 55-60 پیجونه زما په نوم باندې چلیږي صحیح ده او د دنیا ګروپونه ساز دي خو ډېر ملګری چې پرسنل پیج کوم دی هغه دا یو دی اوس نوی ساز شوی دی ښه جناب کرامت نشته صحیح شو نو مریم بی بی چې کما ده د عیسی علیه صلوات و سلام چې کما مور ده کنه هغه ته چې په دې کمره کې دا پل پروت میلاوېده لغې ته د بی موسمه نو خو نبی نه ده کنه نو دا بیا سدی دا بیا کرامت ته کوم معجزه ده چې هغه ته د نن په پل پروت میلاوېدل بی موسمه نو خو نبی نه ده نو چې نبی نه ده جناب دا بیا کرامت نه ده بیا خو نعوذ بالله دا آیت ګوره بیا ډیر خطره کې پری وځي ستاده و جناب بل خبره سلیمان علیه الصلاه والسلام چې کله حکومت وکنه او د بلقیس تخت راوړلو په منونو غټ تخت دا راوړلو جناب او ډیر د لری زینه او چې ودا به څوک راوړي نو یو جن پکې مضبوط را پاسې دو او سوې دا به زرا وړم څومره ټایم کې مجلس چې ختمیږي ما به راوړې سلیمان علیه السلام تو نه د دینم لګه زر ایو کس چې را پاسید کنه هغه څوک قرآن سوی چې څه د کتاب علم مې ولا ورکړو هغه چې را پاسید او سوی سلیمان علیه السلام ته د سترګې پرب کې بیدل راوړم نو د سترګې پرب کې راوړو نو هغه نبی و کنه نو کو نبی دی نو اعوذ بالله بیا خو معجزه شوا او کو نبی نه نو بیا کرامت نه دی یاره او قرآن سوی مړه وای د کتاب علم می ولا ورکړو مړه سلیمان علیه الصلاه والسلام امتی له دومره طاقت په علم ورکړم د نبی علیه السلام وارث له دومره طاقت نه ورکې مړه چې د مر نه پس خوشبو راشي نو دا خو بیا نعوذ بالله په دې آیت خو بیا نعوذ بالله څه دی دا آیت خو بیا خطر کې قسم له پریوزی بل خبره تاسو وی کنام چې د صحابه او ثابت نه دی کرامتو او د نبی علیہ الصلوۃ والسلام نه هم ثابت یو قسم لنی لکه چې کرامت ثابتیږي په نبی باندې چوتیږي د الله بندا مولوی صاحب سټیم کو نه ډیر خطرناک دی ماشاءالله را بغول کې داسې اور ماشاءالله ماشاءالله رومال لا چولې او بس را بغول کې جناب کراسونه کل راخ کې کلیمم نه منی کلمې ذکرونه نه منی بل څه نه منی بس جناب د غلط ناسي ماشاءالله او بس راځي مخې ته راځي بس پړک پړک شو د ساس کړي او تا کمنټس په ویډیو باندې ورمړ مولوی صاحب 5000 کمنټس دی مړه قسم دې زه خو نه شم کته بس یقیني ته يم یار اسی وګوره چې خلق ودا بګی سویلی وس پسوی حق چوی خلق بدا دا خبره طریقې بس صحیح ده دا ټول خلق گمراه دي نه بل دا خبره دا کومه زما نبی علیہ السلام په جنگ یوهد کې جګه خونه شهیدان شو کنه او کړی به کې ورنه نه وتی دا ولی شاته د خالد ابن ولید رضی الله عنه حمله ونه لیدا او شاته په خړګي کې به خالد سیبراله او حمله په صحابه باندې وکړه او بل سیټ ته عمر رضی الله تعالی عنه دیوی میاشتې په پاسله کې مړ خپل پوجنی یا ساریا الجبل الجبل اے ساریا غر سیټ ته ګوره ګوره دې سیټ ته خطر ده ساریا وای چې دا आवाज خو د عمر دی یو میاشتې په پاسله کې عمر سیف خپل رسېنی او نبی علی سلام په خپل ځای کې نږدې د خالد ابن ولید مړه حمله نه ني نو دا راته وایو نعوذ بالله دا عمر رضی الله عنه نبی دی نعوذ بالله نو کو نبی نه دی نو دا کرامت نه نو څه دی نو بیا خو نعوذ بالله عمر سیب چې ستاد دی بیان مطابق چې کرامت دا د نبی نه اخو معجزه ده او کرامت ثابته کوي نبی نه نه یو قسم لا نو بیا خو عمر سیب جناب په نبی علیہ السلام باندې پاشو نعوذ بالله الله اکبر کبیره او بلته صحابون نه ثابت الله ما به رحمت الله علیه جلد دریم کې 294 نمبر صفه باندې وګوره هغه کې څه وایي کله چې جنگ احد کې 46 هغه صحابه کله شهیدان شو صحابه 46 سال پس د معاویه صاحب جناب دور دی
او 46 سال پس په غزه یو براله یا سکویان پکې راخکارو شو دغه قبرونه لری کول پکارو جناب دغه صحابه اے 46 سال پس هغه صحابه چې قبرونه را کولا ټوله تی خوشبو تلا الله اکبر کبیره دا خو جناب دغه امام صاحب هم دا دومره غټ لوی محدث ته جناب دا خو بیا سي خو دی خو ويره او هغه دا هم لیکلی دی چې امام بخاری رحمت الله علیه سمرقند ته نږدې دفن دی او ټول تذکرہ نگاران هغه ټول په دې متفق دي چې امام بخاری رحمت الله علیه د قبر نسوه خوشبو تلا مولوی صاحب وسنه ګوره او کنه سیر تناسی او بغه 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 گزارا کا ہو کنا دیر کو داخ بیا ناغوز بلا دا کم ایتون چی تماوی دام بیا اوے عبداللہ میں تعمیر رضی اللہ تعالیٰ ہوں چی کم دے غالباً سور بروج کی چی فرمائی اللہ جل شانو ہوں چی غدم درود بے ازدکو او آغا کندو والا آغا بیا چی وطوار تول قرآن کی چی اللہ فرمائی آغا دو نبی علیہ السلام نمخ کی پا زمانہ کی وفات شیو او دو عمر رضی اللہ تعالیٰ ہوں پا دور کی پا غزے بانی نیر رات لو او دا قبر چی را کولاو کو نو بکم زی چی لگی دلو آغا زی نوین نتلا امام بہتر مطلع دا ہم لکلی دی چکل دا صحابو قبرون را کولا کولا نیو صحابی بگی زخمی شو لکشان دی دا آغا دا بدن نوین را ہوا تا نو دا کرامت نے نو صدی اللہ اکبر کبیرہ نو بیا خنا اعوذ باللہ مریم بی بی پر نبی علیہ السلام دا پاس شو مطلب درجہ کی بیا سلیمان علیہ السلام ہم چوت شو بیا موسی علیہ السلام مطرخ کلا سور کو را دی خوا کو بے او جناب د لاس نبی خورنات لا نبی اسلام د لاس نه خورنا نت لا عیسی علیہ السلام خو مړي جم دی کول زما نبی خدا نه دی کړي بیا خو نعوذ باللہ کو دا پدی خبرو کو په درجه باندې شو نو بیا خو دا ټول نبی زما دا نبی نه سیوا دی په درجه کې یار اے مولوی صاحب اللہ دې مو معاف کړي.